Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in grand dostan wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allah tabarak wa ta'ala azam ustasu lida la wa rida lwa yal pakhbal jinloi janaab ki kabool wa manzuru farmay Our Rabbil Azal khaliki kainat zamung ustasu د دوړو جهانو سمرا برکات فیوزات زموږ استادو نصیب فرمای دوستانو په تیر ورځ باندې زموږ سره یو دوا داسې سوالاتو چې داغه وضاحت پکارو موږ سره د پروګرام په اخر کې وخت نو نو دې وجنا سوالات داغه جوابات نن تفصیلی د پروګرام په اولنی پیغام دورانیا کې عرض کول غواړم پرون سه وجوهات و بنیاد باندې حاضری نصیب نشوا خو نن به داغی سوالات و تفصیلی جوابات عرض کوم اول نمبر چکم زمون سرا فاطمه خوروا اغی پختنه کړی و د پیښور نه چې کچره یو زنانه ده او اغا د ماهواره بیماری نه بعد د خپل خاوند ته یعنی خپل خاوند ور نږدې شو نو چې کله بیا دا ښځه دوباره یعنی غسل کوي نو غسل کې دوه ځلې اودس پکار دی او که نه یو ځل اودس هم کافي دی چونکې دا یو داسې مسله وه چې لکه څنګه په هغه ورځ باندې ما ګزارش کړی وو چې دین کې او په دین متین کې د داسې مسایلو وضاحت کول د داسې مسایلو پوښتنې کول دی کې هیڅ قسمه شرم نشته دی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نبا بی بیانو پختنا کولا صحابہ کرامو بی بیانو دا دین شدا کم مسائل دا سے یعنی دا سے مسائل پا دین کے بیان شوی دی نو کچر پا دی کے شرم وینو پکار دا چی دا سے مسائل ہڈو وینا بلکہ قرآن کریم کے خالق کائنات پا خپلا باندے دا سے آیاتون مبارکو کے واضح توگا باندے رب العالمین ارشادات فرمائے لی دی دوستانو د دې مسلې جواب کې دوه درې اهم ایشوز طرف ته اهم مسایلو طرف ته زه لږ گزارش کوم خو چې څومره زنانه دي او هغه دې مسایلو باندې لږ غور او فکر وکړي ټول نه اولنۍ خبره خو دا ده زما خویندو چې کله هم زنانه د بیماری راشي پې او د بیماری نه بعد دې د پاره لامبل پکار وی لازم دی فرض دی پادشو چې کله زنانه د بیمار نه ولام بی او خاوند نزدېکت اراده کوي نو د دوه مسلو ډېر زیات ضرورت ته او پویا پاغه باندې ضروری ده هغه دا چې کچري زنانه بیماری لس ورځو ته ورسېدا چونکی دا د ماهواری بیماری کم نه کم درې ورځې ده او زیات نه زیات لس ورځې ده چې لس ورځو ته ورسیږي بیماری او بیا بیماری د لس ورځو د په تیرېدو سره بس بیماری ودرې ده د زنانو نو بهتره ده چې بس چارندام وغیره یا مثلا چې کوم مخصوص ځایونه دي هغه ووینځي او بغیر د لامبلو نه هم بغیر د غسل نه هم خاوند خپلې ښځې ته نږدې کېدای شي کم صورت کې چې کله زنانو لس ورځې بیماری ختم شي لس ورځې تیر شي بغیر د لامبلو نه هم خاوند خپلې ښځې ته نزدېکت کولی شي اوس کچرې لس ورځې نه وه دویم اهم مسله لس ورځې نه مثلا زنانو عادت وي بعض زنانه پنځه ورځې بعد پاکیږي بعض زنانه اووه ورځې بعد پاکیږي بعض اته ورځې بعد پاکیږي په دې صورت کې خاوند بغیر د غسل نه چې خزل لامبلی نوی او بیماری او درې درې دا نو خاوند ورنځ د کې دی شي خو په دې شرط سره چې مثال 15 ورځې د یو زنانه بیماری دا او بیماری او درې دا او بیماری او درې دلو چې کم ټایم دی مثلا ماسپخینی او درې دا او تر هغه مازیګر مانځه پورې دغه خزه سه نور بیماری محسوس نکا نو بیا خاوند بیا هم نږدې کېدای شي خو کچري زنانه عادت نه مخ کې مثلا د اوو ورځو عادت دی او په پنځمه ورځ باندې بیماری مثلا او درې ده
نو دا خاوند بغیر د خزی د لامبلو نه مخکې خاوند ور نږدې کېدی نشي ځکه چې دا ناجایز دی. دوستانو دا دوه درې اهم مسائل وو چې ما تاسو ته په لنډه توګه باندې بیان کړل. دې موضوع مطابق د ستاسو څه کالز وي هغه هم راتلی شي، خو لیکن چې کومه خبره زه بله دریم نمبر په دې موضوع کې زه کومه اهم مسله بیانومه هغه دا دوستانو چې مثلا یو زنانه ده او هغې بیماری ده، روانه ده، بیماری ده، او یا مثال طور پر عادت نه دی پوره شوی اووه ورځې یا پنځه ورځې، او په دې دوران کې د بیمارۍ په دوران کې خاوند د ښځې سره نږدې شو، خاوند ښځې ته ور نږدې شو، یا ساتي کله چې کله زنانه بیماره وي خاوند له نزدېکت چې دا حرام دی، ځکه اصحابه کرامو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک نه پوښتنه وکړه یا رسول الله وسلم آیا د بیماری په حالت کې خاوند ښځې ته نږدې کېدی شي که نه؟ نو قرآن کریم آیاتونه نازل شول چې زه عرض کوم چې په داسې مسایلو پوښتنه کې حرج نشته. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي ویسألونک عن المحید، ای زما حبیبه تا نه صحابه کرام پوښتنه کوي د حالت ته حیض کې خپلې ښځې ته ونږدې کېدی شي که نه. رب العالمین جواب نازل کو، د عرش نه جواب، قل هیا اذن فاعتزلوا النساء، ای زما حبیبه ته اصحاب کرامو ته ووایا چې دا یو بیماری ده، یو ګندګي ده، په دغې ورځو کې خاوند به د خپلې ښځې نه جدا کیږي او ځان د جدا ساتي. اوس کچرې دا خو الله په قرآن کریم کې فرمایي، ډېر زمونږ داسې انپړه کسان، ډېر جاهله بیوقوفه کسان داسې وي چې هغوی وایي چې یاره بس مونږ په دې ورځو کې ورنږدې شو نو دا خو زمونږ خپلې ښځې دي، نو نزدېکت به څه دومره غټه ګناه به نه وي، یا زیات نه زیات مکروه به وي، یا بس ښه خبره نه ده. خو یاد ساتئ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمائی د حدیث پاک واورے کم سڑی دی او کم خوین دی په دې حالت کې بخپل خاوند کې بیزت کئی مکار صدر سره کئی نو تاسو به ځان محفوظ ساتے. محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمائی من اتا حائدن او امرأتن فی دبورها او کاہنن فصدقه فقد برئ مما انزل الله على محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمائی چې درې کسان داسې دي چې هغه زما د دین نه منکر شول، د زما د دین نه خارج شول، زما د دین سره دوی سره تعلق نشته. کم درې کسان؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې کم یو سړی خپل ښځې سره د بیماری په حالت کې ملاو شي، نبی پاک فرمایي چې دغه زما د دین نه براءت حاصل کو، یعنی دا انسان زما د دین سره هیڅ تعلق نه لري. دویم نمبر دوستانو چې کله چونکې د سړو د پاره یوه لار ده چې هغې د ور نږدې شي، اوس کچر یو سړی دی او هغه د خپل لارې نه علاوه په بله لاره کې خپل خواهشات پوره کوي او دا سیز چې دی ډیرو خلکو د دې په بابت کې پوښتنه هم کړې ده خو خلک یې ګناه نه ګڼي، یاد ساتئ نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه انسان د دین نه خارج شو، هغه انسان د دین نه بهر شو، هغه انسان د دین سره هډو تعلق نشته چې یو سړی خپلې ښځې ته د خپلې لارې نه علاوه په بله لار ور نږدې شي، دغه انسان د دین سره هډو تعلق نشته دی. حالانکه نن زمانه کې په مختلف ادوارو کې دې باره کې خلک څه د ګناه تصور نه ساتي چې زما خپله ښځه ده چې په کومې طریقې باندې ور نږدې کېږم، کم طرف ته ور نږدې کېږم. خو یاد ساتئ دا ښځه هم کبیره ګناه ده که چېرې ورسره په دې کې رضامندګي وه، دا کبیره ګناه ده او دغه زنانه د دین سره هیڅ قسمه تعلق نشته، د دین نه خارجه شوه. او دغه شان د کم سړي چې په خپلې لارې نه علاوه په بله لار کې خپلو خواهشاتو پوره کېدلو اراده ساتي، دا انسانان هم د دین نه خارج دي. دې انسان ته کافر نشي ویلی خو لیکن مسلمانې د دایرې نه دا انسان چې دی خارج دی. اوس څه کول پکار دي که چېرې داسې زنانه خوښه وه ورسره یا د خپل خاوند اراده وه، د دغې کسان له توبه ویستل پکار دي، کلکه توبه ویستل پکار دي، ژړا کول پکار دي او توبه تائب کېدل پکار دي او دا عهد او وعده کول پکار دي چې رب العالمین زه بیا داسې ګناه نه کوم. او دریم نمبر نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو کس دی
او جادوګر انسان للاړ او جادوګر ورته ویل چې تا په ژوند کې بداسې کیږي او داسې بکیږي او داسې بکیږي او هغه غیر شرعي کارونه ورسره کول او هغه تصدیق وکړو چې او ته د غیب خبرو باندې ته عالم او یقیني پوکو دا انسان چې دا ده د دین نه بری شو الله پاک د دین نه دا انسان چې دا خارج شو نو غرض مده دوستانو چې د حالت حیض کې او د بیماری په حالت کې یو سړی خپل ښځې ته ورنږدې کیږي دا انسان د دین نه خارجیږي او یا یو انسان دی د خپل لارې نه علاوه په بل لار کې خپل شهوت پوره کوي نو دا انسان چې دا د دین نه خارج شو دغه بعضې مسایلو کې زمونږ ډیره زیاته بې احتیاطي وي خو لیکن مونږ انسان یعنی مونږ هلاکت خولې ته ورنږدې شو بهرحال خبره تر ډېرې زیاتې خو چې کوم زمونږ دویم نمبر سوالو زمونږ نه یو خوراکه د نبیل کور والا یو بل پختنه کړې و پختنه دا کړې و د نبیل کور والا چې یو جینه دا واغې مونږ نشوې دا هغه ماته شو ولې ماته شو وجه دا وا چې د غجینه بد خپل منګیتر سره چې چا سره مونږ نشوې و دې سره په موبایل باندې خبرې کولې او تو مې مې رالل جنگ جګړې رالې نو هغې د وجه نه دا رشته چې دا ماته شوه دوستانو زمونږ دین متین او زمونږ اسلام چې دا ډېر زیات متاثر کن دین دی زمونږ اسلام او زمونږ د دین احکامات چې دي دا د دواړو جهانو کامیابی ده پکې اسلام وایي دوستانو یاد ساتئ چې کچرې زمونږ مثلا یو الگ دی جینې سره منګنی وشوه نو څو پورې چې دوی نکاح نه وي شوی څو پورې چې دوی واده نه وي شوی نو صرف په منګنې باندې دا جینې دغه الگ ښځه نه ګرځېږي نو هغې سره چونکې دا اوس هم پردی ده په موبایل ورسره خبرې کول چې دي دا ګناه ده او د دغه ګناه بیا نقصانات څه وي بیا دا نقصانات وي چې تو مې مې راشي په موبایل باندې خبرو اترو کې نو بیا انسان چې دی بیا دغه ټولې رشتې په همدې باندې تباه او برباد شي لږې خبرې اترې کوم مونږ سره په لاین باندې یو کالر دی څوک دی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک کوم زینا خبرې کوم ما غیرت خبر کول خو بیا جلا را دي بیا منش کول خبر جی جی څنګه چل دي زه کور کې خیر خیر ده خوره سوال بغواړې ما وی زه تا ته ما وظیفه وی ده تا ما لا وظیفه مرا نه خلل زه ته هم ما جړل له صغار څخه زمانه خطا شو چې د شه وظیفه راکړه چې خدای پاک دې قرض نه خلاص کی جی او را پاک بچی مې الحمدلله هم زنم کې سبقونه مریدې د خلک هم پابندې سره د سنته جی یو د څه وځي پاره کچې را پابندې سره مې د چمونس کوي جی او سبق مې نه دی ویلې د څه وځي پاره کړه سان چې له پاک رحم مو کوي خپل ځان را مثلا مې هر شي ډېر زیات یا تغیر پر قرض کې خجی تاسو له کوم جواب در کړه او کنه جی جواب خود را کړو خو زه او په دې نه را کړی دا وظیفه خجی ښه ټیک شو نو زه وظیفه را کړه د څه وځي پاره کړه چې الله پاک را باندې رحم وکړي ٹھیک شو خوراکی تاسو موږ سره اوسه تاسو له جواب درکوم اصل کې جدا مسله یاد ساتي نن سبا د موبایل دور دی او دارنګ د ویډیو کال دور دی چې سو پورې دوستانو یو جینې او د الګ پمنس کې منګنی وشو نو نن سبا موږ ځان ته ډیر زیات ایڈوانس وایو خو د ایڈوانس کې دوه بیا دغه نتیجه وی لګه څنګه تاسو واوریدل موږ جینې او الګ په موبایل باندې خبرېم کوي صرف منګنی شوې دا خلخ وګه شوې دا چې دا جینې د فلان کې شو نو بیا موبایل باندې خبرې ترېم کوو او دارنګي ویډیو کالم کوو او دارنګي چې نور پسې موږ لګ ایڈوانس شو تر دې پورې چې جینې او الګ چې دی دا باقاعده یا منګنی شوی دا باقاعده چکر باندې زی باقاعده دو ورځې او درې ورځې څوک په مری کې او څوک په سواد کې او څوک په بهرانو په کلام کې چکر وهي یا ساده دوستانو اسلام چې کومه دایره مونږ ته خودلې دا هغه دایره دادا چې علما فرمایي چې منګنی چې دا نکاح نشمارل کېږي نو چې هر کله نکاح نه شمارل شوی نو دا الګ او د جینې سره اوسم پردی دی
وسم اجنبی دی او اجنبی په دې معنی باندې ک خدا نه خواسته دی الک او جینې کې یو کس مړ شو نو نکاح خو ځکه نه ده چې د جینې به عدت نه تیروي مثلا الک مړ شو د جینې به عدت نه تیروي ولې نکاح نه ده شوی ځکه عدت نه تیروي یا مثلا په مینځ کې تو میراله لکه څنګه د نبیل کور والا خبر او کا مثلا تو میراله لو منګنی ماته شو چې ماته شو نو دا به عدت نه تیروي بغیر د عدت تیرېدو نه بل چا سره نکاح وکړو اغه سمدستی وعده کو جایز دی وجه دا چې دا منګنی زموږ استاد یو قسم ته د خلې خوګې دو د پاره او د یو عهد دی یو عقد وی یو عهد وی علما فرمای نو دا منګنی چې دا یو عهد دی یو وعده ده چې دا جینې موږ تاسو له درکړه او بیا په مستقبل کې د دې الګ سره به د جینې وعده کیږي دا یو وعده او شی یو عهد شی او عقد ویل شي نو دا نکاح دا عقد نه بعد د خزه د خاوند باندې حلال شو او کا ضروری بیا م کچره نکاح اوم شي مثلا نکاح او شو دو میاشتې درې میاشتې په مینس کې د وعده ته موجود دا وا څه مدت موجود او نو بیا په دې صورت کې هم بلا ضرورت خبرې نه دی کول پکار کچره په دې وخت کې بیا مریچ مونږه نکاح شوی دا دیم څه ظاهری فسادات شته او د دې نقصانات شته نو کچره مونږه د الک او جینیلا دومره زیاته ازادي ورکو چې بیا د غړ غم پکې داوی دوستانو چې نه جینې ته د دین اسلام څه معلومات وي چې دا غي پاسداري وشي او بیا رښتا ماته نشي نه الګ ته د دین اسلوب او طریقې کار معلوم وي چې مونږه خبره ترې وکړو انو مونږه رښتا ماته نشي یا رز مونږه د ډیرو زیاتو د خبرو مونږه پابندي وساتو نو نه جینې سره دین علم وي نه الګ سره دین علم وي نو بیا مونږه په داسې لانجو کنجو کې مبتلا شو چې د موبایل کانټیکټ ته وجه نه الګ او جینې تو مې راشي او هغه ول راځي دوستانو هغه وجه داوي چې الګ د جینې د کمزوریانو او د خاندان د کمزوریانو نوی خبره او دارنګ خبر او دارنګ جینې د الګ کمزوریانې او د الګ د خاندان کمزوریانو نه نوی خبر او موبایل باندې خو چې کله خبره تر شروع شي نو پیکیج وی فریم وی نو بیا مونږه خپل خبره ورته ولو ګنټو په ګنټو باندې او جینیم د خپل خبره بیان یا لکم بیان یو جینیم بیا به مینس کې داسې رازونه ښکارا شي په مینس کې داسې کمزوریان ښکارا شي چې د الګ او جینې هغه سیز یا الګ هغه سیز نه غواړي هغه جینې هغه سیز نه غواړي په دې باندې اختلافات جوړ شي چې اختلافات جوړ شي د منګنې ماته دوه طرف ته راشي او بیا زموږ استادو بیا طریقې کار هم دغه وی چې بیا بل باندې تهمتونه لګو یو کال اخلم مینس کې السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا مفتی صاحب شمایله په خبرنه جی شمایله خورسول بغواړي مفتی صاحب نو خاص خاص خبر نشته خو زما د زړه دړکن اچانک کله د شپې په خوب کې میډیسن هم خورم خپل ریګولر خو کله د شپې په خوب کې کله داسې معمولی څه خبر اچانک ورم نو دونه زیات شي چې بیا د ویانې زړه بدري یعنی دغه کې وخرمه داسې څه وظیفه اسانه غوندي مطلب داسې نورې مخکې تاسو راکړې وي ما ډېره موده کړې خو زما لږ ذهن نه وتی دي نو داسې وظیفه چې زما تصبیر وخت ما سره وي مطلب زه پې کولی شم داسې وظیفه راله راکړي ها جی او جی نور خو کو ځان له صورت یاسینه مو نور وظایف ټول منزل ټول خو لکه داسې وظیفه چې زړه د پاره زه کومه او اکثر خوب کې 2 بجې یو نیمه بجې 3 بجې اچانک را پاسم بیا ګولې وخرم بیا یو ګنټه نیمه پکې نه مغې نه بعد بلګ دا فکلار کیږي نو دا چې وظیفه مال تاسو راکه چې زه بس کو مار وخت زما تر مغوي جی ٹھیک شو ډېر ډېر مهرباني شمایله خورت دوستانو لکه ما څنګه تفصیل شروع کړو چې د نکاح نه واده نه مخکې کانټیکټ شروع شي د ډېر زیات نقصانات دي رشته به کې تباہ او بربادي شي رشته به کې ماتيږي زه خبره لګا اختصار طرف تر عالم دا خبره برا غونډه کم اصل کې داوی چې الک او جینې په موبایل کانټیکټ کې رشته زکه ماتيږي او دا یوازې د نبیل خور خبره نه ده د نبیل د کور ودانې خبره صرف نه ده بلکې
مونږ د معاشري افراد یو هزار ها مسئله مسائل داسې مونږ ته راغلي دي چې رشته تباه شوی دي. اصل کې الک وی چرته د جینې نه وړاندې وړاندې چا سره تعلقات وی هغه جینې ته خلینه وځي چې ته ما باندې مثلا ګرانه یو ما مخکې داسې داسې ګپ شپ کې راشي نو هغه جینې زړه ته واچي چې ښا دا خو به اوس هم داسې داسې شکونه شروع شي تر دې پورې چې هغه الک له زندګي را تنګه کې ووایي چې داسې غم دی بس یې ور پرېږدي یا جینې داسې څه خلینه خبره وځي چې یاره فلان کې داسې ماله یو کال به راتلو داسې داسې وغیره دا زه ته هغه خبرې اشاره کوم چې کوم سیزونو د وجې نه رشتې ماتې شوي دي نو بیا هغه الک شروع شي چې ښا دې ته خو کال راتلو کېدای شي خبرې پسې خبرې ورسره شوي وي ګپ شپ ورسره لګولې وي بیا هغه نمبر ډیټا راویستل شروع کړي او داسې داسې بیا هغه جینې ژوند را تنګ شي ووایي چې دا خو ډېره مسله ده بس دا الک نه ځان خلاصېدل غواړم او مونږ یو لفظ وایو او لفظ دا وایو چې دا اوس ما سره داسې دی چې بیا وادو کې پته نشي ما سره به څنګه وي دې وجنه دوستانو زه گزارش کوم چې په داسې معاملاتو کې اسلام موږ ته چې کومه رهنمایي ښودلې ده د هغې رهنمایي پوره پوره خیال ساتل پکار دي اوس چې اسلام کومه رهنمایي ده او هغه مونږ حاصله نه کړو نو داسې نقصانات به راځي او داسې نقصانات سره مونږ مخامخ کېدای شو خو بهرحال چونکې حالات واقعات داسې دي چې هغې کې زمونږ د ډېرو سیزونو کې را تړلی شوي شان دي نو د ډېرو خبرو احتیاط انتهایی ضروری دی مونږ سره پلان باندې څوک دي السلام علیکم السلام علیکم کرتے وعلیکم السلام جی سو کم زینا سارونا حسنین مور خبر کوم حسنین مور جی زما د یو بدرو خبرو تاسو در نه کوم جی یو چې زنانا لکه غاخ کې خوب وی کنه او بیا خزه ډاکټر وی او نه ډاکټر باندې هغه خوبه سي هغه ګونښت کنه یو بدینه رتوي جی او بل بچی دی لکه اوس دفتر والا روجی وشپ کنه موږ خو لکه ونې وشپ روجی یو یو تا وویل چې یو یو هم ساتلی شي وشپک مو پوره کړي نو دا زنا وایي چې دا دریم ساتلی شي دې دې جواب هم راکړي چې درې ساتلی شي کنه که پوره بشپک ساتي جی او یو چې دی واړه ماشومه ده تو کال هغې په مخ باندې زخی دي مخ باندې څه دی په مخ باندې زخی دي زخی جی جی اغه تبر تبر دی په وخای جی او بل چې دل کتا چې کومي ګنا نه وي لیکنا جی نو دا ګنا چې چا نه وشي اغه په دغه به کومه توبه و باسي چې دا قبول شي جی خدای ته په ماف کې دی ور دغه بر ته وکی جی ټیک ته خوراکي زه تاسو ته جواب در کوم تاسو موږ سره اوسئ دوستان یو وړ شند مبه واخلو د مینه بعد دوبر راسو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عنایت مور بالکل ستاسو کالز په کال په 13 ورځ باندې راغلو تاسو به داسې اوکے چې یو وظیفه کوي یا جامعو دا وظیفه درې سوه 1100 مرتبه کوي یا جامعو او دویم نمبر صلات حاجت کوي د ماخستن مزنه بعد دو رکعات صلات حاجت او هغې نه بعد تاسو 1500 ځلې استغفار وایي ماخستن مزنه بعد صلات حاجت دو رکعات او 1500 ځلې استغفار استغفر الله یا ربي دا آسان وظایف دي دا تاسو جاری ساتي الله پاک به سره زموږ په تاسو باندې رحم وفرمایي السلام علیکم ہلو السلام علیکم السلام خوری سو کم زینا جی زو ته خبر نه د قاضی عبدالمناف امی خبرې کوم قاضی عبدالمناف
آجی دیر خوشحال شم کر سیب تا سر خبر یو کی زما بس ملاوی دو ملاوی دو او شو خن ملاوی دو لمبر دیر خوشحال شم استاد پروگرام زما ډیر زیات خوخ دی تاس وظیفی زدان سره لیکم زما خاوندم هغه ګوري جی تاس سو وظیفی را خلق ل ور کوي اعظم ګورم مو فکر سیب خو بس د پمول کم سختی دو پمونم سختی دا زما ځوی دی بهر داغه کاروبار صدا سے پتہ نه لګیږي بل ځی می دی بهر لاړ خو یار لسم سبق وای عام واپس رالو کور کی مرا سره لیو ورم ډیر زیات په دغه کور مسله مینه حل کیږي بس لیور رحم وکړي جی لیور څه مسله ده سر هغه زمونږ کور کې ایسه ده نو کله وي تاسو ته ډېره درلو کله وي تاسو ته لږ درل بار مرلي کور هم دی دونه دیم نه سلو پنځه تنان یو خو بس هسې ناجایزه کوي چا په سر وړې ده مونږ ورته خپل حق غواړو خو صحیح غواړو نه تا نه زیاتې کوو نه تا سره مونږ سره زیاتې کوه بس هغه بس داسې کړول کوي چې کړی یم خاوند له مېم ټینشن ورکوي مونږ له مونږ وایي چې مونږ نه دی سوال یو زه ته بالکل وزم جائز قیمت یاد مال راکی جی جی از زیات نه کوم چې جائز قیمت اد را الله کی بس هغه الله دی رحم پیو کی نو زموږ د ټول سره بس سخت دی ډیر علی علی وردی تم شیطانت کی یو تم کیبل ته کی تم تاسو کوی موږ خاندو جی زه خیر دی تاسو په خبرو باندې شکر الحمدلله موږ ډیر عمل کو زما خاوند دم رضیات وران او شکر سم شو بی الحمدلله ساس پروگرام ګور خپل پنځه وخت مونږ کې داس مونږ هم دعا کوم تاسو ته دعا کوم الله دې له عمر او جن او صحت تر کی زموږ د بچو د خاوند د ټول سره د خدای کامیاب ساته امين امين ډیره مهرباني خورکه خدای پاکستان سو د خوږی دعاګارې همیشه د پاره جاری ساتي او الله پاک دې قبول او منزوري کی عنایت مورې تاسو به یو خدا وظیفه کوي یا جامع او 1100 بار او دو بل دو رکعت صلات حاجت نفل او 1500 زلی استغفر الله یا ربی او پادشو بچی بچو د منزونو د پاره تاسو به اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم دا وظیفه روزانه یو سل یا وی زلی کوي اهدنا الصراط المستقیم السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه چلے جی شکر الحمدللہ جی سو کم زینا زجی پرویز د بجوړ نه خبرې کوم جی پرویز صاحب څنګه خیر دی خیر دی جی تاسو پروگرام موږ ډیر شوق سره ورو ډیره مهرباني نو بجوړ کې خو کیبل نشته تاسو په څه ګورې جی موږ سرکاري ځای کې یو ها جی سرکاري ځای کې ها ها جی زما یو مسلې ته پوس می کول مفتی صاحب جی زما کور ولا دو اغي نظر منلې او دروجو جی نو هغه وی چې زما ته خدای کنرینه اولاد راکو نو زبو د لکه دیش رجینی سما جی نو اوس هغه بودا دیش رجی خود پوره کولای نشي خاجی نو دوسه طریقه و کی خاجی او جی لکه شالی نیولې دي کنه جی نو بیا دلته کې د ځانو کسانې ته چې بيدار رجی ستانه کیږي لکه دا صحیح نه دی خو دوه ما عزتانه مسلې ته پوزګم چې لکه دیش رجی به دوست څنګه پوره کوي ګوره بې داس خبره ده چې خپل کور ودان نه پښتنه وکا چې اغي دیش رجی د نیولو اغه کړي دا نظر منلې آیا داسی ویلی چې زب پر لپسې یو بل پسې به دیش رجی نسم او که صرف دای ویلی چې زب دیش رجی نسم جی دی وی چې زبې پر لا پسې دې سوجي بس بیا زتا سره بیا جواب درکوم ټیک ته صحیح جی ډیره مهرباني زتا سره جواب درکوم تاسو موږ سره اوسې د شمالي خور یو خبره خدا وا چې زړه دڑکن مزياتي کی تاسو صورت رعد آیت نمبر 28 صورت رعد آیت نمبر 28 هر منځ پسې یو لزل تلاوت کوي او کچره په یو ځای باندې تلاوت کو هر موز نه بعد انسان ته فرصت وی یا نوی نو تاسو 21 مرتبه یا 41 مرتبه سورته رعد آیات مبارک 28 د تاسو تلاوت کوي روزانه حسنین مور وای چی یو مسله خو دا پښتنه کوم چې غاخ په سړی ډاکټر باندې وسته شو کنه شو وسته چې کله زنانه ډاکټر وی بهتره خبره خو دادا چې زنانه ډاکټر وی نو په زنانه ډاکټر باندې وېستل شي هو کچره په سړی ډاکټر باندې وېستل شي نو علاج معالجه د سړی ډاکټر نه جایز ده تر دې پورې چې کچره مثلا یو زنانه ده او اغه د ډیلیوري کیس ته د اغه د ماشوم سرجری ده یعنی اپریشن کیږي
او زنانه داس تکړه ډاکټر نشتا او سړی ول اپریشن کوم پروا نشتا دی دارنګي مجبوره الضروريات وبيح المحظورات شریعت یو قانون دی چې هغه سیزونه چې کوم سیزونه ناروا وي خو د ضرورت په وخت کې ناروا کارونه د حدود و دیرې مطابق جایز وګرځيږي نو علاج معالجه د سړي ډاکټر نه جایز ده خو که چیرې د ښځې ډاکټر نه وشي ډیره بهتره ده خو که چیرې بیا اعتمادي نه وي یا علاج صحیح نشي کولی یا مثال غاښ دی غاښ ویستی شي خو لیکن نور نقصانات پکې راځي او ډاکټر د هغې نه سپیشلسټ دی نو که چیرې سړي ډاکټر نه څوک علاج معالجه وکړي نو په دې کې څه حرج نشته دی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام خوری سو کم زینا جی زه عائشه خبر کوم د پېښور نه جی عائشه زما دوه مسلې دي نو هغه باندې کې تاسو نه مدد پکار دی یو مسله دا چې زما یاد کور دي چې دنو لکه مخکنی جوړ کور او وی نوی کور جوړول نو هغه نوی کور هغه اچانک تل شفټینګ شروع کړه لکه اراده نه ولا کور پرانو ته خو سم مجبوری واغې د وجه چې دی هغه په مقام کې عمده شانته کور ته لاړل او کډه یوړله نو هغه نه پس بیا سونه کلونه تیر شو نو یو بل پس ډیر لکه خفګانونه لکه تیر کړل کنه سن سم مسلې لکه سمرګونه او شو لکه سن سم بیماری پکې رااله خو لکه ډیر خفګانې تیر کنه ټول خلکو ته چې دا تاسو ما خام کې همدغه شان روان شي لکه خلک چې مخکې نه چرته لکه مخکې نوی کور ته چې ځینو یا ختمو کې یا څه کنه تاسو هم داسې لاړې نو هغې د وجه تاسو دا مسلې راځي یا خو تاسو دې نه هجرت وکې او یا د خپل کور چې دی نو ګیډ بدل کړي یا څه پکې تبدیلي راولی که نه ځکه چې دا صحیح وخت نه وي راغلی جی بل ما هلو جی جی اورم جی بل مسله دا چې لکه کوم یو انسان لکه په یو معاملہ کې په حق ای او بل انسان تنګی چې نه ته دروغ و ستا لکه معاملہ چې ټول ته دې کې دروغ ویلی دی وستا چې دې الزام په لګی کنه نو انسان چې ډیر مجبور شي او په حق ای داس نه چې په غلط ای په حق چې هغه قسم خوري د قران مجید یا د خپل مور او پلار په سر باندې نو دې کې لکه چې بالکل تلاره وته پاتې نه کی کنه انسان دونه مجبور شي قسم تر راشي په حق قسم خوري نو د دې سب لکه کې ګنا سم د ګنا د دې مسله را توای ته چې تاسو جواب درکوم تاسو موږ سره اوسئ نن مور دویم نمبر پښتنه دا کړی دا چې شوال چې کما شپږ روزی وي دا که څوک درې ونیسي اصل کې مستحب عمل چې کوم دی کوم مسنون روایتونه ثابت ده هغه شپږ روزی دي اوس که چېرې چا شپږ پوره نه کړي نو درې چار روزی نو درې روزو اجر به ورته میلاو شي خو لیکن چې کم اجر او ثواب په حدیث مبارک راغلی دی چې چا شپږ روزی ونیوي نو هغه داسې شو لکه غونډ کال روزی نیولی وي نو دا اجر او ثواب هغه کسانو ته میلاویږي چا چې په شپږ کې شپږ روزی ونیوي باقی چا درې روزی ونیوي چا دو ونیوي چا څلور ونیوي نو څو روزی نیولی دي هغه روزو اجر او ثواب ورته ضرور میلاویږي نور باقی شپږ روزی دي شپږ نیول پکار دي که چا کمی نیولی نه ګناهګار دی بلکې څو روزی نیولی دي هغې روزو اجر او ثواب ورته میلاویږي السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب جی سو کم زینا جی زه اسد صوابینه خبر کوم سوک صوابینه اسد جی اسد بھائی سوال بغواړی جی دا ما یو څو مسلې دي خو زم چې تاسو نه مل ټی سکرین نه پښا د سکټ کې موبایل نمبر خورا لږی را کنو څنګه جی چې ټی وی زه تاسو نه په پرده کې لګوډی کې تاسو کوم چې ټی په سکرین نه وایم او څو مسلې دي کوم موبایل نمبر خو جی را کنو دا سوک اسد بھائی چې زمونږه پروډوسر صاحب لخپل نمبر ورکا تاسو له نمبر در تاسو له نمبر در رقم نو دا نمبر بیا انسان نه شي برداشت کولای دا دومره کالز وغیرہ تاسو خپل نمبر زموږ پروډوسر صاحب لا ورکي زب تاسو ته پومغه نمبر باندې کال وکم ٹھیک تا پټسیل نه بدرته کال وکم نو تاسو سره بیا خبره تر ڈسکس کوم دوستانو دینه علاوه اسنن مور دو سوالات نورم پاتې دي او دارنګ قاضي عبدالمناف مور هم پښتنه کړی دي راځي او ورشن د مخلو د مینه باد سوالات او جوابات او سلسله جاری ساتو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسنین مور پختنه کوي چې
په مخ باندې زخی دی د دې لپاره وظیفه راکې سورت مؤمنون پارا نمبر 18 او آیت نمبر 14 دا الفاظ چې کوم آیت مبارک ډیر اوګد دی خو صرف دغه آیت مبارک دا لګا حصہ تلاوت کوي فکسون العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين دا آیت مبارک سورت مؤمنون پارا نمبر 18 آیت نمبر 14 دغه لګا حصہ د هر منځ پسې 11 مرتبه وای په لاسونو باندې د وای مخ باندې راکاږي انشاء الله زخی وی یا دانی وی یا مخ کې څه قسمه مسله وی الله پاک په رحم وکړي السلام علیکم علیکم السلام مولانا صاحب جی سو هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو کم زینا زت بین خبرې کوم کریم کلیم صاحب څنګه خیر دی شکر دی الله رحمن پټ ډیر خیر غواړو والله دې ډیر عمر ډیر کی الله دې ډیر اجر ندير کی دا فارای چې دا ته کای ډیر مهرباني امين سر زت ماته رښتتا ماته جړارتي زه مو ډیر جړلې دي ته په دې درس ور کوله نه جی مهرباني ای وا دې خبرې کوم یو هغه زنانا چې کومه زنانا جړل چې وی چې ما خوند قرضدار اې دي جی دا څنګه له قرضو والا څه سیستم جوړ کا لکه اوس مثال دې دني اوس قرضدار میړنې ډیر خلک دي چې ډیر لګې کړ دي نه هم هغه ته تکلیف وی کنه جی مثال لا زرا 5000 10000 6000 داسې څه قرضاوي نو هغه موغان د انسان یو بل نیمه یو بل نیمه داسې څه زایوي چې مونږ غزا ته ولګو او ته هغه څه ته بیا ولاګي داسې څه سیستم جوړ کا هغه خپله چې کوم جړل او نو سره و سام جوړي جی جی او خپل کور مشتا دوه ځای زمکه مې خستی ده جی نو هغه مو صرف د بچایو لپاره خستی ده خو زه اوس جوړېدو ته تیار نه یم لکه چې پیسې نشته کنه جی نو زه غواړم چې هغه بچایو ته مو تقسیم کړیم نه په نامو مې وته اړولې ده ما ځان ته خپل کور پر یخه ده جی نو څلور بچای مې دي درې مې بچی دي نو هغه بچای مې وته شوی دي زه غواړم چې هغه تم ته یې شامل شي ځکه خپل کور پر یکدم بیا هغه د بچایو نه یې هر کوم مو اخیری ژوند کې یا هر کوم ا پیسې دوته تقسیم کوم او د نور همای بچایو په نامو راولې دي او دا خو بچي غوته په پاتې چې پښتنو بچي خو بیا چاته چې خې اند ته کلا چې نیوي ته یې کنا جی نو مې دی لا کو زه هتا توګه چې بیا مو غوړه خلاصيږي په دې کده د خپل کور اخر ته هم کې زه هر کوم یعنی اخر ته هم کلا چې زه دا ته پوج الله ته پاتې ده مارک دار خو دې پاتام نه لګي خو نیا مې دا سره اراده مې دا سره جی بیا به مو غواړه خلاصې په دې خبرې چې زه ځانو ګورم ته اوس خو بس زه بچای سره په دې کې دا شم د کور خرڅوم دا دې لونو یا پیسې ورکوم نو به یو ځای هغه هم نشي پاتې کېدای کنه خو خو ته ته هم ډیر نه زه کوم ویل چې خلک ټلیفون نه کوي خو مو ډیر کوشش کړو او دوی مو خبره ده مولانا صاحب الله دوا کوا زه کوم خدای دا ژوند راکې دې بر دې بیماری دا خدای خاتمه کې زه به ان شاء الله زروانی جمعه مولا دې لای دې زه به خامخ سپیشل درتم ان شاء الله خامخ به درتم زه غواړم چې تاسو څوک درواله کوم خو هغه بیا फायदा نه کوي او دوی مو خبره څه یو خبره سره ملګا یو مو نمبر دا پټو سره تاسو ته وایو زه نمبر ورکوم هغه دی ولي کې مو سره لګه تخپل راستاو وکه ها ٹھیک شو ٹھیک شو ریسر سے اخیری خبرو باندې زپوی نشوما تاسو سره خبره ترې وکي خجی حسنین مور دا خبرو کچه انسان نه غلطی یعنی شوی وی کوم ټاپک باندې مون خبره وکي نو سکول پکار دی د دې لپاره توبه دا او توبه تفصیلی بیان مونږه د پیر ورځې د پروګرام باندې کړه او چې هر یو انسان کله د ګنانه توبه وباسي نو شپه قسمه خبره پکې پکار دی خو لیکن هغه کې درې بنیادی خبره یو دا چې انسان کم کار کړي یا غبان پخ په مان شي او دویم نمبر دا چې انسان په هغه وخت کې دا غنه توبه وباسي او جړاو کې یا جړانه ورزي
د جاړه کیفیت اختیار کیو دریم نمبر دا چې آئنده زمانہ کې به کله کې اراده وکړي چې دا ګناه بنه کوم نو دغه ته توبه ویلې شي نو انسان نه کچر دا څه غلطیان شوی وي نو هغه به دا عهد کوي چې زبیا الله پاک دا ګناه بیا مان نه کیږي کوم ګناه ز کوم ما کړی دا غی باندې پخ پیمانه يم او انسان هغه حالت د جاړه یا انسان استغفار وای یا دو رکعت نفل کی توبه والا نو په دغه ترتیب باندې انسان توبه وباسي د هر ګنا نه نو دا طریقې کار دی قاضی عبد المناف مور وای چې زامن و بیروزګار دی او دارنګ لیورم را سره کیسه شروع کړی د زمکه په حواله سره دا سو کې جی جی تاسو روزانه 1100 مرتبه یا قدیر و یا عظیم یا قدیر و یا عظیم دا وظیفه کوي 1100 مرتبه یا قدیر و یا عظیم کم وظایف چې زه وړاندې کوم دوستانو د دغه وظایف لپاره څه خاص وخت مقرر نوي کم وظایف ما مخکې ویلې دي یا ورستو وایم چې کم وظیفې کې وخت ضرورت وي نو زه به وخت پکې وایم چې دې وخت وای خو چې کله زه وظیفه ارز کما چې دا وظیفه تاسو کوي دومره ځلې نو هغه لپاره وخت څه مقرر به نوي هر ټیمه کولای شي پرویز باجوړ نوای چې روزو نظر منلې زما کورواله والا چې دیش روزي به پر لپسې نسی نو د دې پر اوسو کی دا سه خبره ده پرویز صاحب چې اس دا کم بیماری په زنانو باندې راشي ماهواری نو دا چون کې د بنده طرف نه نه ده الله پاک طرف نه ده چې مشل روزي ونی به او بیماری پر اهله چې څنګه دا بیماری ختم شي بیماری ختم شي نو هغه نه بعد بیا دا باقی شل روزی نیولې دي نو بیا ورستو چې څنګه بیمار نه ولامبي نو هغه پسې روزی شروع کی باقی لس روزی به ور پسې اونسي نو دا یې طریقې کار دی چونکه اوس شل روزی نیولې نو په دغه طریقې باندې دا هغه د خپل روزی پوره کی عائشہ خور پیښور نه او دارنګ کلیم الله دوبه نه د کمی خبرې ما سره شیر کی نو په دې باندې ان شاء الله رجز خبره ترې کو چونکه سبب پروګرام د ویډیوز د بلورز د ترجمه والا دی نو دا چې کوم سوالات عائشہ او کلیم الله والا پاتې شوې دي د بده پیر پورس باندې ان شاء الله تاسو سره خبره ترې کوو هغه وخت پورې په دې دعا سره اجازه غواړو چې الله پاک زموږ تاسو د کرونا وبانه محفوظ کی کمی بیماریان دي الله پاک د موږ صحت کامله عاجله نصیب فرمایي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین